au văzut-o, dați-vă tărsupuri zuri halec. Dați-vă tărsupuri zuri halec. Turi turi stărghi hodie huri halec. Au certă ce hărsigii pe paisul zuna. Certă ce hărsigii pe paisul zuna. Altă cu pe mine păsi mri halec. Văză de deși runu halec. Au de Uthman Khel, Pohto, Adabi Jarghe Sadr, Samsur Uthman Khel se tăfaz cum ce agara și au optat să făl kalam urandigi. Samsur Uthman Khel se. Dear Mandana Daorsi, Aval Fuzo, Dekpal Adabpala, au Min Mopala, Malgaru, Dear Ziyad Mushkuri, Maji Kutun Dagan Tadat Kira Dridi, Shahidan Wasir, Tabeu Dushi Runa, Ulandi Kamau, Ci دا د واده خوشاله ډېر ډېر مبارک شته تا دا د واده خوشاله ډېر ډېر مبارک شته تا هر یو ارمان دې پسرو هر یو ارمان دې پس پر لوشا ګلورین شاهدا او د ژوند پلارو دې مدام کمرانه د امید د ژوند پلارو دې مدام کمرانه د امید او دا یا خود شستا د ګوتی د نگین شاهدا دا د واده خوشاله ډېر ډېر مبارک شته تا هر یو ارمان دې پس پر لوشا ګلورین شاهدا او د ژوند په لارو دې مدام وي کمرانه د امید دغه یعقوب چې ستا د ګوتې د نګین شاهدا د غلام صاحب د ډېر ښکلي کلام نه پس به زه کلام چې ویم نو دا داسې نه لکه نور د چړې وونیسي خو البته ستاسو په وړاندې به څه ویم دا یو درې شعر دی چې نورې جونګړې مې لاسله سوځوي د ځیګر تلوژنه نورې جونګړې مې لاسله سوځوي د ځیګر هغه غیره خو لا د اوښکو باران وړې نه ده او دا چې جهان دې موتر لا په فکرونو نه دی دا چې جهان دې موتر لا په فکرونو نه دی دا دې د زلفو له خوشبو د جانان وړې نه ده او سمسور څه شو که حالات مو ترې وباسي په زور سمسور څه شو که حالات مو ترې وباسي په زور لا خو مې کړه ستا د زړه د مکان وړې نه ده دا یو غزل دی زخمي صاحب د پښتونخوا نه بهر څه ورځې ومنو دا مې لیکلی دی د خپل خاورې د خپلې علاقې په یاد کې داسې یو خیال راغلی و چې هغسې خوندونه د سپرلي دلته کې چېرته دي هغسې خوندونه د سپرلي دلته کې چېرته دي هغسې توده مازیګرې دلته کې چېرته دي او زړونو ته چې ژوند بخي او ژوند ته د ښایست نشي زړونو ته چې ژوند بخي او ژوند ته د ښایست نشي هغه مستې پېغلې او منګي دلته کې چېرته دي او ساز چې د شړنګای د نغمو ژبې راوسپړي ساز چې د شړنګای د نغمو ژبې راوسپړي هغه سپینې لیچې او بنګړي دلته کې چېرته دي او پېغلو چې فقط کړل په اوربل کې پسرلي به شو غلام صاحب پېغلو چې فقط کړل په اوربل کې پسرلي به شو هغه سې غانټول او شړشمې دلته کې چېرته دي او زړونه د مینو نه چې یو سي په یو واده زړونه د مینو نه چې یو سي په یو واده هغه سې هر کار خاطرې دلته کې چېرته دي دا شعر د تور دلا نظر کوم بیا یو ځلې ویم چې زړونه د مینو نه چې یو سي په یو واده هغه سې هر کار خاطرې دلته کې چېرته دي او زار د پښتونخوا د مشرانو د شملو نشم زار د پښتونخوا د مشرانو د شملو نشم هغه سې تر نه تر نه پټي دلته کې چېرته دي او ته یې چې ستا کار دی د خایس او مینې رنګ لټون مقتد داور سې ته یې چې ستا کار دی د خایس او مینې رنګ لټون دغه سې سمسور علی ونی دلته کې چېرته دي یو ورګه ته دې کوم یو چې پرون دی یار د سر کو شوند سرو مسلی پرون دی یار د سر کو شوند سرو مسلی نن دې د ډېرې بې ننګې نه نظرونو سوي او تا چې د شونډو پر باب سندره واړوله تا چې د شونډو پر باب سندره واړوله ما ته دې جارو چې زما د زړه تارونو سوي پرون دی یار د سر کو شونډو سرونو سوي نن دې د ډېرې بې ننګې نه نظرونو سوي او تا چې د شونډو پر باب سندره واړوله
ما ته دي خیال چې زما د زړه تارونو سره وا دا یو بلم کتنا چې چې د زړه په آینه کې ستاسو خیال عکسونه وینم چې د زړه په آینه کې ستاسو خیال عکسونه وینم زما دا مشغوله دا زما دا اطمینان دی او په مو چې د زلفو زما ذهن موتر دی پوغموچه د زلفو زما ذهن موتر دی هر احساس مې د روح مې په جذبو کې جاویدان دی ولا یو بل کتا دخل کو مخ کې د کتو دومره جرأت چې کوي دخل کو مخ کې د کتو دومره جرأت چې کوي ګور جانان تا د رسمونو بغاوت چې کوي او دای په مینه کې اظهار دی د مجبور ژوندون دای په مینه کې اظهار دی د مجبور ژوندون سترګو کې روح ته اقرار د محبت چې کوي.